جی دا وخت زپاک افغان بارډر تورخم کې موجود یم او ما سره چې کوم د تورخم کسٹم کلیرنګ ایجنټ او ایکسپورټر او امپورټر امیر خان شنواری ما سره موجود دی دوی نه به مونږ دا تپوس کو چې پاک افغان بارډر باندې چې کوم دوړخیزه تجارت دی نو په دې کې سستونزې او سم مشکلات دي علی بھائی تاسو ډیره مننه چې تاسو رااله خپل قیمتي وخت مونږ لره ک ټول نو مخ کې چې کومه مسله مونږ ته پیښه شوې ده په لیګل امپورټ کې چې کوم مونږ حکومت له ډیلی په لاکو روپوي کې ټیکس جمع کوو په نېشنل بینک کې او کوم لیګل امپورټ دی و چې کومه نوې محکمه راغلی ده پلانټ پروټیکشن ډیپارټمنټ محکمه راغلی ده پی پی ډی والا نو هغه چې کوم دی کسٹم والا زمون گاڑی ایگزامینیشن هم کړی دی 100% سکین هم شوی دی 100% لیگل ایټم دی افغانستان موږ امپورټ کوو نو هغې باوجود موږ ټول ډاکومنټس چې کوم دي هغه ډاکومنټس موږ برابر کړي دي خو د ډاکومنټس برابرېدو باوجود هم هغوی سره په خپل سیستم کې هغه کنډیشن نشته چې زموږ له دا ریلیز اډر راکړي او دا پرمټ راته جاری کړي نو مسله د کسٹم د اړه ده نه جی دا د کسٹم د اړه نه ده کسٹم چې کوم دی 100% ایگزامینیشن هم کړی دی 100% ټیکس هم جمع کړی دی چې کوم لیگن امپورټ دی او کسٹم نه هیڅ ایشو نشته دی کسٹم مطلب ریلیز هم کړی ایگزامینیشن هم شوی دی 100% صرف او صرف مسله چې کوم نه دا د پی پی ډی والا نه ده دا پلانټ پروټیکشن ډیپارټمنټ چې کوم راغلی دی نو دې مسله ده صرف دوی سره خپل سیستم کې هغه کنډیشن نشته چې زمونږ دا ګاډي کلیر شي نو اوس دې نه څومره ګاډي بدلته ودرېدلي او روزانه څومره نقصان روان دی یاره علی بھائی روزانه خو تقریبا کروڑ روپو کې نقصان روان دی او ګاډي تقریبا څلوېښت نه 1950 پورې ګاډي ولاړ دي او هغې باوجود مونږ اخوا ګاډي رکاو کړه چې دې ګاړو حل نه وتلی نو مونږ هغو ګاړو له اجازه نه شو ورکولی چې هغه تورخم بارډر کراس کړي او راشي هغې باوجود چې کوم د امپورټ راځي لیګل امپورټ راځي هغې لومبی تاسو کتلی شئ چې اول ویمنټ کیږي بیا هغې نه پس سکین کیږي سکین نه بعد بیا ایگزامینیشن کیږي کسٹم هغه 100% نو بیا هغه باوجود چې کوم دی دغه محکمه چې راغلې ده دې چې کوم شرایطو کوم کورنټین سرټیفیکټو د افغانستان نه کوم ان وای سو هغه ټول مونږ برابر کړی دي څومره ریکوایرمنټ چې دي مونږ ټول برابر کړی دي خو هغې باوجود هم دوی سره په خپل سیستم کې کنډیشن نشته چې مونږ له دا اپروول راکړي نو دې ګاړو کې کوم یو مال پروت دی څه شی دی په کې مشکلات تاسو ته ما مخکې مې ویلي بهیي چې مشکلات صرف د فوډ ډیپارټمنټ نه دي دا ګاړي چې کوم دي اوس هم په کراچۍ باندې را روان دي کلیئر کیږي ورسېدي نو صرف دلته مونږ ته پی پی ډی والا مسله جوړه کړې ده کوم یو مال دی په دې کې چې کوم دي مئی دی لوبیا دا الفالفا سیډ دی او داسې وغیر نور سامان دی او دې کې پی پی ډی والا چې کوم هغوی لږ ډېره خواري وکړه تقریبا چې دوه درې ایټمه کلیئر شو او تقریبا درې څلور ایټمه پاتې دي دا څومره ګاډي دي او څو ورځې ولاړ دي دا تقریبا چې څلوېښت نه 1950 پورې ګاډي دي شپېتو پورې او ولاړ دي تقریبا 15-16 ورځې ولاړ دي او څومره نقصان وشو څه پورې نو دا خو علی بھائی مونږ په هرې ګاډي باندې لکه روپې ټیکس جمع کوو ګورنمنټ ته او دا ګاډي ولاړ دي نو کروڑو روپو کې نقصان روان دي نو ستاسو څه مطالبه یا څه غوښتنه هم د چارواکو نه زمونږ اعلی حکام نه دا مطالبه ده او خاص کر د فوډ ډیپارټمنټ نه دا غوی دی جنا چې مطلب مونږ ته دا سیستم کې دا کوم ګاډي چولاړي ا کنډیشن واچي او مونږ دا لیګل امپورټ وکړو وخت را کول یو جهان مننه ډیر مننه خوشاله او باسي